د افغانستان د خلکو د صلح دښمنان د طالب په نامه چې کوم نوم دی د اسلام ته د ضربه ورکي هغه به هم د تیر په چیر باندې غختل چې د دې پیخي درې بایزته او با غرور خلکو ته هغه د چ نسبی ساخ لري د صلح هغه ته صدمه وارد ک متاسفانه چې د زمونږ درنو ورسونو ته مرګ جوړل او سناسه واړول او هغه بازي سیمه زمونږ متضرره اما موږ دې ته اړ شو چې راشو په سیمه کې عملیات تر سره وکړو خوشبختانه زمونږ عملیات خروان دي عملیات پرمختګ کړی دی هغه څو چې پکې د حضور درلود مخالفینو ته تقریبا 25 تعداد 25 مخالفینو ته مرګ جوړل او اولې ده دا اوس چې تاسو سره غږیږم نن شپه موږ د یو د شکا درې تنه مصالح افراد دی هغه د چې څو خپل د دې مخه جزا ورکړي نه د منځ ته لري صلاح سره د منځ ته لري کم تعداد سیمه چې پاتې دي ان شاء الله کو جون باخیو هغه به موږ ونی سود دینه دلته به د تیر په سیر باندې پوسټ ایجاد کاندو اتفاق لرو ولس موږ سره دی اول سره سیبان کومه سیبان د خیز شلو یو تند یو وجود هیڅ نه و ان شاء الله دلته انو ان نشته دی د یو نظام د فار د یو وطن د خلکو د فار قربانی ورکو دی تنها دی ولس سره دښمنی نه لري بلکې دی د پوخ سرک سره دښمنی لري دی د مکاتب سره صحت سره د ټول سره د طالب په نامه کوم پدیده ده دا د سره دښمنان دي بدبختانه چې د اسلام نوم ته د سخت تور داغ ولګو دنیا کې اسلام د یو تورست دین معرفي کړی دی او دا د تینول سواله په هیڅ سیمه ده چې پرون نایسته په دې کې جنگ روان ده دښمن له لوري ملکی ولسونه ته تنگ راغلی او موږ دغه په مقابل کې په راورسیدلو او دښمن باندې هوایی او زمینی ضربات شروع کړل چې دښمن تم ډیره مر جوبله واړوله او دښمن په شا وته پو په رکم یو څه کې وینوي ان شاء الله زبده وطن ته خدمت کومه او د دې قامت د ولسون لپاره به ان شاء الله خپل ځان قربانی ته تیار